زما د ارمانونو جنازې له چرته راشه زما د ارمانونو جنازې له چرته راشه مخ پټ کړه خو زموږ د چمو کوسې له چرته راشه زما د وچو شونډو اندازه وکړه په خپل زما د وچو شونډو اندازه وکړه په خپل زما د وچو شونډو اندازې له چرته راشه مکړی توافونه دی مدام ستاسو د چمنه مکړی توافونه دی مدام ستاسو د چمنه ته هم زما د زړه د کور کاوه له شر راشه منګې ځان سره مر اوړه زړګې میرا راوړه منګې ځان سره مر اوړه زړګې میرا راوړه وړه چې براتلې هغې چینې له چرته راشه په دغه لار د نه راتلو قسم خو چرته مات که زما د ستړي ژوند خو تماشې له چرته راشه ویلی مجبور خدای گسم را تا یادیگی ویلی مجبور خدای گسم را تا یادیگی اختر تا ورزی دیری دی روچه لچر دراشا زما درمانون جنازه لچر دراشا مخ پت کرا خوزمون دا چم کسی لچر دراشا مخ پت کرا خوزمون دا چم کسی لچر